پاکستان کې او پښتونخوا کې د افغان کډوالو لپاره د زده کړو ستونزې ورځ تر ورځه زیاتېږي او په داسې حساب ورځ تر ورځه زیاتېږي چې داسې ښکاري لکه چې دغه زده کړې یا د سکولونه ورځ تر ورځه تړلې کېږي. یو داسې صورتحال چې هغې کې افغانستان کې دننه د جنکو سکولونه تړلی کېږي، د جنکو پوهنتونونه تړلی کېږي او په پښتونخوا او پاکستان کې د افغان کډوالو ماشومان چې د لکونو تعداد کې دي د هغې سکولونه تړلی کېږي. نو دا نه صرف دا چې تشویش خبره ده بلکې سیمه کې د یو نوي ګډوډۍ یا د یو نوي انتشار یا انتهاګرۍ دپاره د ماحول جوړولو دپاره هم یو قسمه خلک داسې یعنې تشویش اظهار په دې حواله کېږي. یو غاړې ته که تاسو وګورئ نو د فنډونو کموت راځي د یو ان ایچ سی آر د غاړې نه او د نورو ادارو د غاړې نه، خو بلې غاړې ته یو ډېر مهم خبره ده هغه دا ده چې د حکومت د غاړې سہولتکاري نه کېږي. سہولتکاري په داسې شکل کې چې د سکول دپاره ځایونه، د سکول دپاره استادان، د سکول دپاره کتابونه، بیا نصاب یې داسې جوړ که د افغان کډوالو ماشومانو دپاره چې هغه زیاتر انګلیسي، انګریزی او په اردو کې دی. ما خیال دا دی چې اولنی زده کړې هسې هم د ټولو عالمي کنونشنو تر مخه او د ټولو تعلیم د ټولو اصولو تر مخه په مورنۍ ژبه کې پکار دی. ذریعه د تعلیم په مورنۍ ژبه کې ډېره زیاته ضروري ده. اولنۍ زده کړه خو خامخا پکار دي. بیا نورو زده کړو کې بیا تاسو نورې ژبې خولی شئ، نو انګریزي او اردو دې وي خو د چا نه د چا ژبه تروړل، پښتو تروړل یا دري تروړل خو داسې ده لکه د هغه ټوله اساسه تروړي. دا ډېره د پریشانۍ خبره ده. که دا صورتحال داسې برقرار وي نو لرې نه ده چې د افغان کډوالو دپاره سکولونه وتړلی شي. نو که افغان کډوال د افغانستان کې دننه د افغانستان د ماشومانو دپاره سکولونه تړلی کېږي او په پاکستان کې د افغان کډوالو دپاره سکولونه تړلی کېږي، نو دغه لکونو ماشومان چې د سکول نه بهر پاتې شي بیا به د انتهاګرۍ په حواله څه صورتحال جوړیږي، بیا به د دلته د ګډوډۍ په حواله څه صورتحال جوړیږي، بیا به ترهګرۍ په حواله څه صورتحال جوړیږي، شخصي ملیشو ته به نور خشاک څومره زر میلاویږي. مخکې به چې د جمهوریت په وخت کې به چې د افغان کډوالو باندې فشار راوړلی کېدو نو د هغې مقصد به دا و چې د افغانستان په حکومت باندې فشار راوړی شي. ما ته ښکاري داسې چې اوس خو د افغانستان کې دننه د پاکستان یو قسمه داسې حکومت دی چې که موږ ورته لاسپوڅ ونه وایو نو خو د پاکستان سره تړلی حکومت دی، بلکې د پاکستان په مرسته او سہولتکاری راغلی دی، د عالمي قوتونو په سہولتکاری راغلی دی، د سیمې د ملکونو په سہولتکاری راغلی دی. نو په داسې صورت کې په افغانستان باندې فشار راوړل، د افغانستان په حکومت باندې فشار راوړل د دې د وجې نه چې یعنې په دې بنیاد یا د دې په ذریعه چې د افغان کډوالو دپاره سکولونه وتړلی شي، که هغه د نصاب په حواله تړلی کېږي او ګنجایش کمیږي، که هغه د فنډونو په حواله تړلی کېږي ګنجایش کمیږي. نو څنګه چې ما مخکې عرض وکړه دا ډېره د پریشانۍ خبره ده. ما ته ښکاري داسې چې په یو ان سی ایچ آر چې کومه د مهاجرو اداره ده هغه او د پاکستان حکومت دواړه باندې دا فرض دی او ذمواري جوړیږي ځکه چې دا بنیادي حق هم دی که د کډوالو دپاره د تعلیم او د زده کړو ماحول تیارول دي او که د خپلو ښاریانو دپاره د خپلو شهریانو سیټیزنز دپاره تیارول دي. دا بنیادي حق دی او په دې بنیادي حقونو چې د کډوالو څومره حقونه څومره بنیادي حقونه چې دي د اقوام متحده په چارټر کې څومره بشري حقونه چې دي دا ټول د کډوالو بشري حقونه هم دي. نو د هغې زده کړې، د هغې روزګار، د هغې کور، د هغې معیشت، د هغې کړه وړه، د هغې ودونه، د هغې ناسته پاسته دا ټوله د هغې بشري حقونه دي. نو ما ته ښکاري داسې که د افغان کډوالو لپاره د تعلیم او د زده کړو ستونزې څو زیاتېږي هغومره په دې سیمه کې بشري حقونو دا پوره چارټر یا د بشري حقونو دا پوره غورځنګ دا په شا ځي. ما ته ښکاري داسې چې د پښتونخوا حکومت او د پاکستان حکومت له په دې ډېر غور پکار دی او عالمي ادارو له په دې ډېر غور پکار دی.